بسم الله الرحمن الرحیم. زه بختیار او تاسو ته خطیب د الرادي اکیډمي نه څرنګه تاسو ته مو دا ویلي چې کوم کمپیوټر شاپ کورسز دي نو هغې مطابق اگزامپلز ته مشالې چې زه تاسو ته ریل اگزامپل ښیم چې خلک دې نه څرنګه پیسې ګټي او خلک څرنګه سروس پرووایډ کوي. نو هغې ریل اگزامپل دغه دی د یو فایور پیج دی او فایور پیج کې مختلف قسم کې خلک سروس پرووایډ کوي، یعنی دا قسمه خلک دي او هغې قسمه کې د خپل سروس پرووایډ کوي. نو دې شخص کې اول چې کوم یوزر دی دا یوزر مې سره د سریلانکا نه دی او دا چې کوم سروس پرووایډ کوي نو هغه څه کې کوم بیسیک دی هغه $200 کې دی پرووایډ کوي او سروس څه پرووایډ کوي. I will create PowerPoint presentation design in 12 hours. یعنی په 12 غنټې کې دا یو پریزنټیشن تیاروي او د 12 غنټې دا څه کې $200 ورکوي او دغه څه کې چې کله 12 غنټې ځای دغه بل سټینډر ورشي تیاروي نو کې $400 ورکوي او دا رنګ څه کې د پریمیوم ورشي تیاروي نو څه کې هغه $1000 ورکوي او دا کوم سیلر دی نو دا دغه څه نه چې څه کې خالي د سروس پرووایډ کړی دی. دې مطابق کې دته اوس خو دته اړینه پروت دی، یعنی درې اډینس کې دته اوس په کې شي نو دې نه علاوه کې نور خلاصي سیلر ستاري چې هغه کې خپل سره پرووایډ کوي. دا بل سرور سیلر دی هغه دی آی تھنک پاکستان نه دی او هغه په $100 باندې څه پرووایډ کوي. $100 باندې پرووایډ کوي پروفیشنل PowerPoint presentation او چې دا یک سټینډرډ غو پرووایډ کوي نو چې 180 باندې پرووایډ کوي او یې نه چې په 360 باندې کې پریمیوم سروس پرووایډ کوي. یې نه لاسه کې دغه MS Word شته کې MS Word کې ریزیوم جوړوي with few hour، یعنی څو غنټې کې دا سی وی جوړوي او یو پیج سی وی چې کومه دا جوړوي هغه کې په $10 او دوه پیج چې کله سی وی بیا کې $15 او چې کله کې درې پیج شي نو کې $25. انډستری کې د یو غنټې چارج او کدا کې سړای دې ایوریج وکړي نو کدا کې 10 اور چار کې نو د تقریبا ډیلی چې کوم چارجز دی یعنی $100 او $100 تاسو کې په 30,000 روپے کنو اور کرا یعنی کې 15-20 लाख روپے کې د خرچه او دینه علاوه کې دا یو بل سیلر دی هغه خدای په MS Word کې ریزیوم ریکوري کور لیټر پرووایډ کوي او هغه خدای تقریبا سرویسز دي او دینه علاوه د بل یو دی چې ټایپینګ جاب کې پرووایډ کوي سرچ پورا MS Word او دا نور چې څومره سیلر دي ته الریډي سټیک اډري نه شته دا سیلر څوک نشته چې مطلب چې د اډري نه شته ټول سیلر کې د پیری دي خاري پاس او دا خاصه کې دا ټایپینګ جاب پرووایډ کوي، یعنی او MS Word کې دتا خلک چې کې ټیکست ورکوي او د کې اخلي خالي فارمیټ ته جوړوي. دینه علاوه کې اپور پونسټ کې د اګي سرویس کوم دی دا 1750 پلس ورډ پر پیج کاپی ټایپینګ کې دا ټایپ پرووایډ کوي او ټایپینګ کې دی چې وی ویل ګیو یو image file you have to type them in MS Word. Image کې دا MS Word طرف ټایپ کول پرس کې دی 35 کې $75 پر هاوس کې دا ریټ ورکوي او دا سره لکه غادي فریلانسر کې فریلانسینګ ویب سایټ دی هغه مطابق اگزامپل دی. ان علاوه کې پاکستان کې کوم جاب دی د ایکسل ایکسپورټ یا نور د کوم MS Word یا MS Office دی نو هغه مطابق چې کوم څه کې د ایکسل ایکسپورټ کوم سیل دی نارمل شای دلته د منشن کړیو یعنی 40,000 60,000 کې د پر منډه کې ایکسل ایکسپورټ ورکوي. ان علاوه د ورچوال اسسټنټ دی پر 50,000 دی هغه سیل ورکوي د 40,000 نه
یعنی 1,20,000 او څه جاب پروواید کوي ام اس ایکسل یعنی مایکروسافټ آفیس کې کوم جاب دی چې مایکروسافټ آفیس دا وي نو چې پلس پکې دا جاب مطابق دوی سیلري دا پروواید کوي نور خو داسې کې یو سیسټم دی د پلس کې 60,000 پورې پر منث ورکوي او داسې مختلف سره کې ویب سایټ دي چې په افغانستان کې ام اس ایکسل یا ام اس آفیس کې جاب دی اسې کې پروواید کوي دا سره یو example وي د کمپیوټر سر کورسز چې موږ چې څه د پروواید